تا خوان بد نا کتر دی وگو بیانو پا کدوانو دا من گزارونم کری دی وا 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 دیلا پا پولیس کے انسپیکٹر اپنے سیر انسپیکٹری سکی چی دستارونو سرے تا حوالداری بیتیم لگو لیوی دمرے ماسر کار نکی و سر تا سکو ما پی جانی زوال انسپیکٹر اوما اس کانسٹیبلشنو پا کور کی روان روبون آچی و دا خلا سکی سیر چی بتا مانچی روان نیڈازم کڑی اللہ بچ کاما ہا تے خوا کئی چلے ودے دے دی پا پولیس کے پرتی کلے چاہے علیکا ورشا بڑانا تو اچھے سچو سے دفاری ورٹو اچھے غیر سرکاری کپڑوں کے راشا ورشا تاسو کی نہیں قانون و انصاف در چاہتا پا رہے اور تاسو تب پورا پورا انصاف ملا رہی زمان اس پروموشن شوی دیر خلق بمی اخوانی چرته وډاډه لاله په غیر سرکاري کپړو کې رواني خیر خو دې کنه د پروموشن می څه شوی دی چې اوس هر یو تن دې چې راځه څوک یې ما سره روټۍ وخوره څوک یې ما سره روټۍ وخوره ایسې چې اوس یې غوښتم د بلې تڼې هلته روان یم ما ځان سره نه وځي وډاډه لاله یوازې غوښتم سړیا ها هزه ټیک دی نو خبر خو نه یې کنه بډا ډاډا ده اجینه نه وه کومه اچې ما درته ښودلی وای چې زما د رښتې خبرې به ورسره کوي ښه ښه هغه د مجرم خور تا چې وی چې مخې ټول مات کنډول ته تللی دی ها هماغه هماغه هغې راباندې ډزې وکړي خو زه الله پاک بچ کړمه او راته وی چې زما ورور د حوالت نه را فریده ګینی والله که دې فریدم هغه جنۍ لا د انسپکټر کمانډ او بټاډا نوم لا نه دی اورېدلی هغه جنۍ ته دا پته نشته او نه خبر ده چې د کمانډ او بټاډا نوم چې غټو خټو بدماشان هم اورېدلی دی که نه او ټاکوان هم اورېدلی دی که نه نو پنځلس ورځې دبې نیولي تغمه کوزه چې د دې روټۍ نه واپس را شم که نه ته بیا ما سره لاړ شه ته ګوره چې په دې خپو کې ورته پیړی اچوم که نه الله دې دې له نور هم ترکي در کړي بډاډا لاله زه به زه چې زه تیر کې بیخي کار نه کوي د خدای نبوت ته چېرته علاج یې وکړه چېرته ټیکسي میکسي یا رقمي څه چې تڼۍ څه هم په کې غورځي سمه ده زه پیاده پیاده به لاړ شم السلام علیکم سچ جوزف سپیدر افسرانو یکی سچ جوزف خوخت این روٹای در نکلی دا من دیتا سی ضرورت سیم دا انسپیکٹر پڑاگا دو اچی فاسا چاچ سلور خطرناک مجرمان فیو لاس کی حوالات کی فن کن دی وقت تیو عام سرے پتا رپورٹ کی کنی شوی دا پیدنی نو دا راپور دا په ما لیکلې ده نو په انسپکټر پټاګا مخاګا په دا راپور کې لري شوی چې تا په خپل خدا په سرګالي ته وایته ډزه کړی دي ما ته خدای وکړو ما مته ته کړی تا ته نو وایې سي دې ته نو وایې زما په کور کې سم ته ګولو بارانو زما مور او ماما راغلو هغه لا بس کو کې نه په ګولو لګیدلو کور کې روان روغ نه چی وخت ټکې مې سو خو دې بس کوم کې دې ویم دروغ مویا ما فتر بگمم دوت نده کلی تو فما رفوز لیکی تو بری زما تصور نی خبر دایو دیگا تو بدماشی نو کرا یاری پوچت آواز خبر یو کلی نستم غیر پی جنی پا یو میں کزا خوب لگی سمو کانسی بشمی تاس روز کلیشه او سبا بخبل مامو اخبل مر را ولی چه گوائی ورکی او را بڑا که په خپل کور ودانې دې ظلم یا زیاتې وکړو نو ته ما نه پېژنې تا ته وایم په وایناد کښې به بند کړی پوه شې او چې کله تارۍ ته راځې نو په خیر سرکاري کپړو کښې به راځې اوچا سړیا مصیبت دی سړیا اے په پولیس کښې پرتی کړې چا ورېښم
پګیدی مړس مې نه تم رسپیډ کې خوشی خیر خو دې زما ټول ګور ستا خور شمین نه دا په ما یې رپورټ لیکل دې چې په ما زما په مور او په کټو ما باندې ټټ کړی دې ځه وی نو بیا نو ځه دا له څو اگه زما کپونا خواخی اگه کتو مامای غوختی دی کنا تانیتا دکوی دو بارا تغم مکو کنا بڑا لالا ای بی بی می او کتو مامای دو کورانو چرگانو دیل جا شوکیان دی یو علا ست چرگانو علا یو سا بس تانکی بگوی ورکی چیتا دروغ دی یا رسول زبردست خبر دیو که ما خواهد استاد اکل پا پوندو کده خون نا دا حوالداری اصی نده در کری سچل در کشتا زکر دا حوالداری در کری دا نو بسی اس بزر زده نلگ لار شما خیر خوده کن چه تروان نمیم بدادا لالا غجینه نده اقیمان چیلنج را کرده نن ورزم و چاپا پی غرزم و گرفتارو می چه رسوم تا سر رسوم گیدیه چی با دی آلا کار کردگن می نورم پروموشنو چی او دیسپی شما افرین یه را دیخ خوان بو کی چیز تانی دار شما تی دیسپی شی من زمین با بیا مزی والا پس را سر رسوم نچی زکانه ازا پوری گرم